ځوانان ماشومان ګرده دلې سره جمع دي اګیانې جنګوي د مانده وا خواته د غره په لمن کې کوچان هم پراته دي راغلي دي ډېر ښایسته ویو دی ته ګرانه ګه دا نو اوس موږ رالو د تورمرغې ډیم خواته ماشاءالله ښه اوبه مو له را روانې دي اوس خړې اوبه دي بیا سیسه بارانونه نورې وسي نو بیا انشاءالله شنې اوبه به له را روانې ډېر ښه خوند هم بیا کوي ډیم هم دی لږ لږ ډک شوی دی ډېر ښایسته خوندور ویو دی او د دې سرخانزي ویو بیا جلا خوند کوي د مانده وا خواته د غره په لمن کې کوچان هم پراته دي راغلي دي ډېر ښایسته ویو دی او د مانده کې بیا ځینې خلک څه دي دغه وچ دا څه شی ورته وایي دا جګ جګ سي ولاړ سرغسي ورته وایي هو سرغس دا سرغسي کړکان سي ولاړ دې ته اور راچولی دي دا غلط کار دی په دې کې دا رقم حیوانان سلو یا مرغان دا شان خپل ژوند کې کوي نو غلط کار دی چې څوک دې ته اور راچوي سویان هم په دې کې اوسي او دا رقسم شان پکې اوسي د الله مخلوقات کې اوسي غلط کار دی څوک اور راچوي دی کاکا اختر دی مبارک څنګه دی د کلي اختر باندې خوند اخیستی کلي ښه اختر دی ښه ځوانان دي ښه ساعت تېر دي ګرانه ګه ته ګرانه ګه دا دې څنګه نواله د نوم پر ځان ایښی دی ګرانه ګه شکر د ښه یې ستا دی مبارک هګۍ ستا ودې جنګولی سه دی چا سره وجګوه دا د کلي ځوانان ګرده دا دي راوتلي دي د اختر دویمه ورځ د ماشومان ځوانان ګرده وروره پر د کلي په اډه کې دا دي ورته ولاړ دي هګۍ جنګوي ایوه اکا زوی ماته هګۍ م راکړلې نو زه به د هګۍ مقابله یم ورته در ښکاره کړم چې هګۍ څنګه جنګوي حمزه یې چا سره هګۍ وجنګوه څه حساب ښه بس صحیح دی اوس کتار دا د دوی کوي ګورې څوک یې ګټي جواب لاړه ده وګټلې څو مات شوې ستا څلور سره زما هغه مات شوې او وای بد اوس یو بل کتار سره ومه یا بس دی هغه کوم د دغه حساب ته ورکړې اوس پیسې زور کوو د دواړو ده صحیح دا وروره دومره زیات رش دي ماشاءالله د کلي ګرده ځوانان ماشومان ګرده دلې سره جمع دي اګیانې جنګوي ولې چا وګټل هګۍ ځه چې راځې ته لږ دی چا